سلامونه دوستانو، یو ډیره عبرتناکه کیسه در سره شریکوم په دې هیله چې ویډیو تر پایه وګورئ. کیسه کوونکی وایي د پوهنتون محصلوم. دلته په پوهنتون کې ډیرو ځوانانو له پیغلو محصلینو سره ناروا اړیکې درلودې. یو ځل زه هم له یوې پیغلې سره آشنا شوم او له دې نجلۍ سره مې خبره ان تر ناروا اړیکو ورسېده. سمو د پس هغه حامله شوه. د نجلۍ کور خبر شو، نجلۍ ورته زما نوم واخیستو. ورور یې راپسې راغی او د وهلو برید یې راباندې وکړ. ما ورته وویل ورکشه د اوسه، زه د خور نه پیژنم. ورشه وی پوښته چې له چا سره بارداره شوې ده. څرنګه چې پر ما یې کوم ثبوت نه درلودو نو زما مخه یې پرېښوده. ډیر وخت تیر شو، ما دا کیسه بالکل هېره کړه. یوه ورځ چې کله کور ته راغلم ګورم چې مور مې ویرانه بې هوشه پرته ده. زر مې ورته خوله کې اوبه وڅڅولې او پر مخ مې ورته اوبه وشیندلې. راپاسېدله خو چې زه یې ولیدم بیا بې هوشه شوه. وارخطا غږونه مې ور وکړل، مورې مورې څه کیسه ده؟ بیا را سمه شوه او یوازې دا خبره یې وکړه، خور دی؟ او بیا بې هوشه شوه. ما ورته وویل په خور مې څه شوي؟ همدا خبره مې تکراروله او د لاس ورغوی مې ور ومخل. یو ځل بیا په هوش راغله او په چیغو چیغو یې راته وویل، خور دی د ګاونډي له زویا حامله شوې، لکه چا چې پر سر ګزار راکړ. په سترګو مې تیاره راغله او لکه لیونۍ د ګاونډي د کور پر لور په منډه شوم. د ګاونډي زوی مې چې وموندو د خور د بې عزتۍ مې ورته وویل او غوښتل مې چې په وهلو یې پیل وکړم، خو هغه یوه خبره راته وکړه چې زه یې پر ځای وچ ودرولم، لکه په مزغو کې مې چې ټک شوی وي، ګنګس شوم. کیسه کوونکی وایي پوهېږئ څه یې راته وویل؟ راته یې وویل، ورځه ورکشه، خور دې زه نه پیژنم. ورشه پوښتنه یې وکړه چې له چا سره برداره شوې. هماغه خبره مې واورېده چې څو کاله وړاندې ما د پوهنتون د محصل ورور ته کړې وه. مشران وایي زنا قرض ده، که دې واخیست ادا کوي به یې ضرور. کیسه کوونکی په خپل داستان کې وړاندې وایي، له دې پیښې وروسته مې د ژوند خوند او مزه لاړه. په مشکلاتو اخته شوم او له شرمه ټولو خپلوانو ته سرکوزی وم. څه موده پس مې واده وکړ. د واده په لومړۍ ورځ مې ولیدل چې ښځې مې وار له مخکې زنا کړې ده. نږدې و له ډېرو غصې چیغې کړم، خو د مېرمنې دې خبرې غلی کړم چې ویل یې، ته زما پرده وکړه، الله به ستا پرده وکړي. پوهېدم چې الله جل جلاله را سره زما د اعمالو په تاله حساب کوي. پوهېدم هغه محصله چې ما یې عزت لوټلی و نن د کوم بل زناکار ځوان مېرمن ده. له همدې مېرمنې سره مې د واده دوه کاله وروسته خدای راته ښکلې لور راکړه. لور مې له اته کلنه نه وه چې یوه ورځ په چیغو راغله چې پوښتنه مې ترې وکړه، ولې ژاړې؟ ویل یې د ساختمان پیرهدار ورباندې تیری کړی. نو ګرانه وروره او ګرانې خورې، دا مه وایه چې دا ګناه خو هر چا کړی، خو داسې څه یې نه دي لیدلي. ډېرو یې دا هر څه لیدلي خو ویل یې نه دي. هغه محصلې چې د کیسې په پیل کې له کیسه کوونکي سره اړیکې درلودې، یو ورور درلود چې دا پیښه ورته یوه فاجعه وه او الله تعالی هغه فاجعه د ده پر خور مسلطه کړه. او هغې محصلې فیغلې به حتما له کوم ځوان سره واده کړی وي چې د هغه لپاره به د ښځې د عمل یو بده پیښه وه چې په بدل کې الله تعالی د ده ښځه هم په ورته برخلیک اخته کړه. او دغې محصلې به پلار هم درلود چې په دې پیښه به یې زړه تړک چاودلی وي. الله تعالی د دغه کیسه کوونکي ځوان لور هم په دې بلا مبتلا کړه. د زنا قرض په هر صورت کې ورګرځي. الله تعالی دې ټول مسلمانان ځوانان او پیغلې له دې فاحش عمل څخه وساتي. دوستانو، په دې هیله چې له دې کیسې څخه به مو پند اخیستی وي، ما هم د یو تریخ حقیقت او عبرت په اړه تاسو سره شریک کړه. نو تاسو هم مهرباني وکړئ زموږ د چینل نه نورو ملګرو سره شریک کړئ چې نور ملګري هم ترې پند واخلي. که تر اوسه مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی او زموږ چینل کې نوی یاستئ، نو مهرباني وکړئ همدا اوس یې سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.